قدرمند افغانان اوس راغلی د سپین بولدک په پوله ته چې دغه پوله ده دغه واله چې تاسو وینئ پوله ده او نسیم خاردار دی هیڅ شی نسته پر دا د جنرال صاحب تادین خان او د شهید ملي اتل جنرال صاحب عبدالرزاق خان توره ده چې پر دې سرحد نه اغزن تار پیښې ده د ټوله شهیدان یو کوچی موري شاید او آل ده د دې راغلی د اغزن د پوله پر سر باندې ولاړ یو او دا د لوی کندهار میړانه ده پر دې باندې ستایو خلک تعالی دې په وطن کې سوله راولي او خدای پاک دې موږ په خپل افغانان سره جوړ کړي چې تور پنجاب خو وینې تور پنجاب خو وینې دغه کلا ده زموږ پر خاوره اچولې ده ایسته ټوله زموږ خاوره ده ایسته ټوله اسکزیان ساکزیان اساغزیان علیزیان او کاکړ پراته دي دا ټوله د یوه مور اولاده ده د یوه پرتګاش اولاده ده مګر نن ورځ چې تور پنجاب اغزن تار پر تیروي په مابین کې او تمام ورځ موږ بې ګناه ولسونه په بمباري د دغه کلا څخه ورونو افغانانو دغه منطقه ولې ګوره دا زموږ بې ګناه افغانان پراته دي ګوره عام خلک ولې وینې دا ټوله کلي چې دي دا عام خلک دي پرون شپه د اختر په اوله شپه پر دغه ځای باندې کربلا جوړه وه ټول ولسونه د دې کورو څخه تللي وو پر دښتو یې اړولي وو خپل د کورو څخه تللي وه څوک چې پاته وه هغو تر بمبار لاندې سوه یا شهیدان سوه یا زخمیان سوه د سپین بولدک ولسوالۍ شپهخانه ټوله د زخمیانو د تور پنجاب چې پر عام ولس باندې بمباری کړي دي او دې ته نه ګوري چې دا ولس دی دا عام ولس دی عام خلک دي مسلمانان دي دوی خو ګرسره په مسلمانۍ نه پوهېږي که دوی مسلمانی مراته ولا ایس افغانیت نه مسلمانان خو یو دغه ساحه ده نو دغه مو افغانانو چې دا وینې دا واله دا لو واله دا نو په حساب صفري نقطه ده د لوی ولی مخترا غاړه چې هغه د تور پنجاب زموږ پر وطن کې کلاګانې جوړې کړې دي او دوی غواړي چې دا 1400 کلاوې پر دې ځای عملي کړي دوی به دا ارمان ګورته ویسي موږ غیرت لرو ایمان لرو افغانان وجدان لرو ډیره کوسته ماته کوچی